د هیواد د تحصیلي بنسټونو د ژبو او ادبیاتو پوهنځیو د تحصیلي نصاب د بیا کتنې او پراختیا لومړی پړاو کلسټر پیل شو. د یاد کلسټر په پرانیسته کې د لوړو زده کړو سرپرست وزیر شیخ الحدیث مولوي ندا محمد ندیم صاحب د علم په پرمختګ کې ژبې مهمې وبللې. علم چې هر علم یې تر جهل افضل دی، که دنیاوي علم دی که دیني علم دی، مطلق علم تر جهالت بیا دی. البته دا علم باید د دې ذریعه جوړه نه سي چې هغه د انسان د هلاکتو د تباهۍ طرف ته میلان ورکړي، انسان ته هاخوا ته یې بوسي. په دغه میدان کې خو به کوشش کوو دغه تحصیل سلسله کې، خو چې موږ تاسې دې ته هم متوجه یو چې دا شاګرد په دې باندې پوه کړو چې ګوره دا ژبه خو زده کړه، د دغه ژبې څخه بیا داسې استفاده وکړه چې په هغې استفاده باندې ستا ګټه اسلام ته ورسیږي، خپل وطن ته ورسیږي، خپل حریت ته ورسیږي. دغه راز د لوړو زده کړو وزارت علمي معین دکتور لطفالله خیرخوا وویل چې ژبه د فهم او تفهیم تر څنګ د فکر، ثقافت او کلتور لېږدونکې ده. نوموړي خپلو ارزښتونو او ثقافت ته په کتو د یوه واحد تحصیلي نصاب پر جوړولو ټینګار وکړ. دغه نسل ټول د موږ او تاسې په لاس کې دی، څه ډول کولی شو دا نسل وژغورو په فکري لحاظ باندې، په علمي لحاظ باندې، څه ډول موږ کولی شو چې دا نسل د قضایاو سره هغې تعامل ته اړ باسو چې یو عالم نسل، یو فاهم نسل هغسې تعامل باید ولري. خواست به م د خپلو استادانو نه دا وي چې په داسې یو نصاب باندې کار وشي چې یو طالب، یو محصل هغه پوهنتون ته راځي، هغه د خپلې طالبۍ احساس په خپل داخل کې وکړي، هغه په دې پوه شي چې زه د علم طلب ته راوتی یم، هغه دا درک کړي ځان سره چې زه تغذیه کیږم، ماته یو څه راکول کیږي، او هغه پوه شي ورباندې. وروسته د لوړو زده کړو وزارت د تحصیلي نصاب رئیس مفتي عبدالرؤف فراهي د هیواد د تحصیلي بنسټونو د ژبو او ادبیاتو پوهنځیو د لومړي پړاو کلسټر په اړه معلومات ورکړل. خوش او خوشحاله.